السلام عليكم. القرو أميد دي خاد أو آباد وخوشالة بي. باران شروع دي قطيش زميدارو غنم هيبل دي چاة ولار دي و باران خراب کرو خرابي الله دي در عجدة پوري باران ودري ډېر نقصان وشو. سار راسې ډېر زیات باران شروع دی ورېږي که نه. بوسنه ملا چانه دي سنبال کړي غنمان هم چانه دي سنبال کړي غنمان هم دي پټو کې پراته دي او بس باران وریږي او باران ډېر زیات غنم خراب کړو. باندې کړو پوښتې کړو پر دې کې به د الله غټ خیر وي نو انسان په خپل خیر نه پوهېږي. بس دیکھی من سے نہیں شو ویلے بس اللہ پخل و کارون حق ہوئی گی کم کار کی زمان خیر دی و اللہ نے بدا یہ سوال کو اللہ دی بس تر خیر و تر عجت پوری اسمان شین کی زمیداران غریبانان خپل غنم سنبال کی باران شکر سے پتے سے روپو کا ہم ڈنڈو نہ الاڑ دی زنے غنم الاڑ دی زنے چاری بلی دی چاتری شرکڑیم دی او بزن آداغا خلا پا پٹو کی پراتے دی سنبھال شیوی نی دی دیر زیاد باران دی دا زمینداران غریباران اړم دي د اوبو نه ګیړی سایډ ته کوي. حضبت سمجھے اشتا کنشتا بس دار اغلی و زمیداران سر غم رازه لکنه غنم او بو خراب کرو باران پیو شو دیر زیاد شو نو دا غیل اغکر اغلی و دل تا زمان یو مرگر دی من زمیداران سر گیده و چطو اغا شمداران تا ناست شکوی یو خوری از خوراک غم وڑه دی اللہ در رحم ये लो ना भाई ये लो ना ये ले हमें और भी चाहिए और